سابق ایم پی اے بخبیدار خان کوزدر سانام کی یو شمولیتی غونډې ته ویلي چې موجوده حکومت د کرپشن ریکارډونه مات کړل. دوی زیاتوي چې په موجوده حکومت کې د ملک ډېره بې عزتي روانه ده او جازونه هم پانډر پلو کې نیوی کیږي. دوی په وزیر اعظم عمران خان ټکونه وکړل چې د 1 کروڑ 9 کروڑ ورکولو دعوې ټولې په یوټرن بدلې شوي او د خلکو نه شته روزګار د مهنګایۍ په صورت کې تروړلې. اواز به کېدو چې 1 کروڑ 9 کروڑ به ورکو، 500 لک کورونه به ورکو. نن 1 کیلو اوړه چې کم نه نو هغه په 100 روپۍ دي. نن حالات وګورئ، وڑی کا مات رسیدنی دی، نن گیس اگو رہی گیس کا مات رسید رہے، نن چینی اگو رہی کا مات رسید رہی دی. شمولیتی غونډې ته خطاب په محل مشرانو زیاته کړې چې د خوار اولس ژوند د ګرانۍ له وجې ورځ تر بله بدتر شوی او خلک په غلا ډاکو مجبوروي. دوی زیاته کړې چې پاکستان پیپلز پارټي د خوار اولس لپاره د روټي کپړه مکان نه راوهلي او د غریبو د حقوقو د تحفظ په سزا کې مشران شهیدان کړي شوي. که به ټو شهید شوم نه موستاره پار شهید شو په هغه لړکانه کې پروت دی، او که د هغه لور شهید شوه هم د دې غریبانو ته. نوی شاملیدونکو کې حاجی بهرام خان، بادشاہ احد، امیر زمان، گل زمین او نور ګڼ شمېر کسانو د جماعت اسلامي او تحریک انصاف نه مستعفی شوي او په پاکستان پیپلز پارټۍ کې شمولیت اختیار کړی. د پارټۍ لاړه خان نوی شاملیدونکو ته پارټۍ ته پراتګ هرکلی شوی.